الرحمن الرحیم اولنې خبره ده چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ اوورلوډینګ کو د چشي د باینری اپریټر نورمالي باینری اپریټر مونږ سره څه دی باینری اپریټر ته مونږ هغه اپریټر چې په کوم کې د اپریشن کې دوه لپاره ریکوایرډ وي دوا اپرینټ ټو اپرینټ چې ریکوایرډ وي نو وخت مونږ چې وخت مونږ یو باینری اپریټر په اپرینټ او په اپریټر کې څه فرق دی اپرینټ هغه میموري یا ویلیوز وي چې په کوم باندې اپریټر اپریشن کې نو کوم کې چې موږ سره دوا ریکوایرډ وي اپرینټ د اپریشن د پرخته موږ باینری اگزامپل کې دلته وکړو موږ سره پلس شولو ماینس شولو ملټیپلای شولو ډیوایډ شولو ماډولس شولو ماډولس نه علاوه فور ایگزامپل ګریټر شولو سمال شولو سمالر شولو ګریټر ایکول شولو یا فور ایگزامپل ناٹ ایکول شولو یا ډبل ایکول شولو دا ټول موږ سره نورمالي دا اوس مو دوه قسمه کمبینیشن ولیکلو دا پهله مچ کوم ولیکل دا موږ سره باینری اپریټر دی خو ارثمیټیک اپریټر دی دا په بعد کې مچ ولیکل دا موږ سره باینری اپریټر دی خو دا کمپیریزن اپریټر دی او موږ سره یو قسم بلم شته دی چې ته موږ ارثمیټیک اساینمنت اپریټر دی پلس ایکول ماینس ایکول ملټیپلای ایکول ډیوایډ ایکول ماډولس ایکول نو دا موږ سره چې شي دا باینری اپریټر دی دغه موږ څه یو دغه موږ ارثمیټیک اساینمنت اپریټر یو نو په دغه کې چې یو دوه اگزامپل زه تاسو ته وکم په ډیفرنٹ ډیټا باندې بقایا به تاسو په سیم طریقه په خپل امپلیمنٹ کاله شو ورنه تاسو په کې په یو اگزامپل دی بهرحال زه به ټولو نه پیله دلته چې کوم یو کلاس په د پلس په نامه جوړ کم چې په دغه کې زه ډیمونستریټ کوم چې دا باینری پلس اپریټر دغه لپاره به زه دلته چې کوم اول به ولیکم مین فنکشن کې به د پلس کلاس چې وکم دوه آبجیکټ به جوړ کم کنه ځکه چې دا لپاره څه شی ریکوایرډ دی پلس چې کېږي زه دوه مثال په تور باندې دلته زه څه کم او دلته به زه فور ایگزامپل یو ترډم ولیکم چې هغه به زه څه نامه ورکم ریزلټ نامه ورکم فور ایگزامپل دلته زه څه کم زه دا غواړم چې ریزلټ از ایکول ټو دلته مو سره راشي آبجیکټ 1 پلس آبجیکټ 2 دلته به زه 1 او 2 ولیکم ځکه چې په سیم نامه خو مو سره دوه ویریبل نشي راتلای اوس دلته که تاسو خیال وکړو مو څه وکړلو دوا آبجیکټ مو پلس کړل په چی باندې په سم په پلس باندې نو آیا دا دغه لپاره مو دلته چې تا کوډینګ کړی نه مې کړی چې نه مې کړی ګورو چې دا څه اول خدا چې زبر دا سیو کم سیو کړی منه زبر ولیکم او پی انډرسکور پلس او دلته به ولیکم اپریټر فور ایگزامپل موږ د باینری پلس اپریټر اوورلوډینګ کو دلته موږ کمپایل کړلو کمپایلیشن کې څه ور کړلو دا چې زه کمنټس کم بیا یې ګورو چې بیا څه کی پلس نامه خو به مغلطه نه لیکلي پلس پلس ته دلته هم پلس ته دا په څه شي ایرر کوي کلاس پلس څه خیال هم د بچی ایرر کوي دا پلس په یو کلاس کې یوز شوی دا سیمبل نو دلته به زه څه ورسره ولیکم زه به ورسره ولیکم پلس او پی او دلته به څه ولیکم ګوري پلس او پی غالبا چې دا ټکی ورته امبیګ وسکوري دلته راغلم ختم شولو کنه نو زه به سمپلیفای دا شای به په بل طریقې سره ولیکم دلته به ولیکم اډ او دلته به څه کم اډ مقصد خو دواړو سیم دی کنه وخت چې کوم ایرر ورکالو هغه ایرر په چشي باندې او په نیم باندې وو امبیګوټی چې کله پکې راشي دا چیرته یوز شوی په بلټین چې په لایبرری کې کې ځکه دا ایرر ورکړلو اوس دلته مو سره که تاسو خلکو کو مو صرف د آبجیکټ ډیکلریشن وکړلو مونږ چې شی ګورو مونږ د اپریټر ګورو پلس اپریټر دا مونږ نه لیکل کنه دلته مرن کړو چرن مونږ کړو ډایری کې ګوره د هر څه پرې خپل د پلس لې راټوپ کړل پلس یې ونیولو اجازه زه نه پیژنم اوندا مونږ کار دی چې په وی پیژنو دغه لپاره به زه څه ولیکم زه به دلته پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې څه وکم انټیجر ویریبل به جوړ کم فور ایگزامپل ا او بی دا نه بعد مې څه وکړلو دلته مو ولیکلو کنسټرکټر پبلک کنسټرکټر به کوم یو لیکم ډیفالت کنسټرکټر به ولیکم او دا به زه څه کوم اوورراید به کوم زه به ولیکم چې a is equal to b is equal to 20 فور ایگزامپل 0 لیټس مو 0 نه انیشلایز کړل دغه نه بعد زه به دلته راشم زه به څه وکم
زه به یو فنکشن ولیکم د څه شي دپاره وایډ ان په نامه باندې دا دواړو کې ډاینامیک ډیټا اخیستو دپاره دا چې کوم دوه ویریبل دي چې په دغه کې ډاینامیکلی ډیټا زه انټر کړم دلته به زه ولیکم چې انټر کا a value for a دپاره ویلیو انټر کا دغه نه بعد به زه دلته ولیکم CNA او دلته به زه بیا ولیکم چې سی آوټ نه بعد به ولیکم چې انټر a value for b دلته به زه څه وکم دغه نه بعد به زه CN په ترو باندې چې د کوم میموري لوکیشن بي دی په بي کې به ډیټا واچم دغه نه بعد به دلته زه یو ډسپلی فنکشن ولیکم زه به ولا نامه ورکم آوټ په نامه باندې فار ایگزامپل ما یو فنکشن جوړ کړلو دلته مو ولیکلو چې سی آوټ په سی آوټ کې مو دلته څه ولیکلو چې ویلیو اټ ا په ا کې چې کومه ویلیو ده دا ما سره څه کا د ا نه ولیکه او نیو لاین نه لاړ شه بیا څه وکړه ویلیو اټ بی دا پرنټ کا د کوم ځای نه د یو میموري لوکیشن نه چې لیبل په بي دی او بیا نیو لاړ شه دا خو موږ صرف ډسپلی فنکشن او انپوټ فنکشن ولیکلو اوس په زه دلته څه وکم زه به یو اپریټر اوورلوډ کم کوم یو اپریټر باینري اپریټر دلته زه اوورلوډینګ کم د باینري اپریټر والا او باینري اپریټر کې د څه شي والا د پلس والا کم نو د پلس اپریټر اوورلوډینګ لپاره د کلاس ریټرن ټایپ کې زه د کلاس نامه لیکم سلا ځکه چې دلته مو اساینمنت اپریټر یوز کړی کنه ایکوال ملیکلی دی چې ایکوال ملیکلی نو دا به مو سره څه شي ته اساین کیږي د دغه کلاس ته اساین کیږي کنه مطلب دا چې دغه اپریټر نه چې کومه ویلیو ریټرن کیږي هغه د دغه کلاس اوبجیکټ وي نو مو ځکه د کلاس نامه ولیکله چې اډ څه مطلب کلم چې دا کلاس خپل کلکولیشن دا فنکشن دا بلاک دا اپریټر اوورلوډینګ ختم کی په لاست کې به یو اوبجیکټ د کلاس ریټرن کوي دغه نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم کیورډ اپریټر دغه نه پاس کوم اپریټر اوورلوډ کم زه به دا ولیکم دغه نه پاس ګوره دلته که خیال وکړو د اپریټر په لیفټ او په رائټ سایډ باندې دوه اوبجیکټس دي په لیفټ سایډ چې کوم اوبجیکټ دی دا په دغه بلاک کې دننه ډایرکټلی اکسیسیبل دی او په رائټ سایډ باندې چې کوم اوبجیکټ دی هغه په دغه ځای کې څه لیکي از ا پیرامیټر به لیکي نو زه به څه ولیکم د کوم کلاس ته د 8 کلاس ولا دی کنه او دغه به زه نو جنرالایز ورکم فار ایگزامپل پی اوس په زه لاندې راشم دلته به زه څه وکم زه به د 8 کلاس یو ټمپرری اوبجیکټ جوړ کم سلا ځکه چې زه به په لاس کې یو اوبجیکټ ریټرن کم اوس په د ټمپرری اوبجیکټ کې دننه مو سره ا میموري لوکیشن دی دا به زه انیشلایز کم د اوبجیکټ 1 چې د کومه ا ویریبل دی او د اوبجیکټ 1 سره د اوبجیکټ 2 ولا مو سره اکسیسیبل دی په د پی باندې نو په پی کې چې کومه ا دا جمع کا د دغه شي سره مطلب د لیفت سایډ د اوبجیکټ ولا ویلیو د رائټ سایډ د ویلیو ا سره جمع کا او په چی شي کې په د ټمپرری اوبجیکټ کې واچوا د لیفت سایډ ډایرکټلی اکسیسیبل دی د رائټ سایډ ولا د پلس ولا موږ سره دلته از ا ریفرنس دلته پاس شي موږ دلته چې ریفرنس په کوم اوبجیکټ کې واچو فار ایگزامپل که څوک په د پی کنفیوز کیږي لیټس دلته دغه مو څه ورکړه نو ما اوبجیکټ 2 ورکړه تاسو ته کنفیوژن هم ختم شي اوبجیکټ 2 مکړه دلته مزه بیا څه وکم په د ټیم کې ایمو سره بیم یو ویریبل دی دا د اوبجیکټ 1 چې کوم ډایرکټلی مونږ لیکو دغه د اوبجیکټ 2 د څه شي سره د بی سره جمع کا خدلته بز ا نه د بی ولیکم ځکه چې بی بز بی سره جمع شي او په لاس کې بز دلته څه وکم زه به ولیکم چې ریټرن دا چې کوم ټیمپ اوبجیکټ دی په ټیم کې که تاسو وکړو ایم شته او بیم شته نو دا به دلته مو سره ریټرن کی خدلته بز څه وکم فی الحال به خدا به هم شي ګوره تاسو یې وکسئ کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته خو مونږ خو به افیکټ ګورو افیکټ لپاره به دلته زه څه وکم زه به دوه فنکشن کال کم زه به ولیکم چې اوبجیکټ 1 ډاټ ان ډیټا خو مې پکې نه چالې کنه بیا به زه څه ولیکم اوبجیکټ 2 ډاټ ان دا دواړه کې ډیټا واچوه بیا مو سره څه وکړه اوبجیکټ 1 کې چې کومه ډیټا ده دا مو سره په آوټ باندې د آوټ په نامه باندې فنکشن دا باندې ډسپلی کا اوبجیکټ 2 کې مو سره یو مطلب دا په آوټ باندې ډسپلی کا او په لاس کې ریزلټ ویریبل کې چې کومه ډیټا راغلی ده دا څه کا دا په آوټ سره ډسپلی کا او دلته به څه وکړي په ا کې چې ډاینامیکلی په ا او بی کې فار ایگزامپل په ا کې مو 10 واچاله او په بی کې مو څه واچاله 20 مو واچاله دلته مو څه وکړلو په ا کې مو لیټ چې تر 20 واچاله او په بی کې مو څه واچاله په بی کې مو 30 واچاله دلته به کیلکولیټډ ویلیو راغلی په ا کې به څه وي په ا کې به 30 وي او په بی کې به څه وي په بی کې به 50 وي ځکه چې دا موږ بر اپریشن وکړلو اوس دا سیم پروګرام ګورو چې دا داسې کار کی کني کی زه به راشم
دغه ځنه به چې وکم دا پروګرام به ریکمپایل کم کمپایل م کړلو کمپایلیشن کې پکې څه ایرر نشته دی دغه نه بعد به زه چې وکم دا به زه رن کم خرن کېدو پوره چې د دلته کومې ویلیو ما وکړې زه سیم همدا ویلیو ورکم دغه دپاره به زه دا پروګرام داسې لږ سایډ ته کم په A کې څه ده 10 ده 10 مو ورکړه په B کې څه 20 ده انټر م کړلو بیا مو سره په A کې 20 ده په B کې څه 30 ده څه شی وکړلو A والا پرینټ کړلو 10 او دا خو چې کومې مونږ ورکړي الریډي مونږ ته پته ده دا پیله دا وروستو ویلیو سره جمع نه کړل دا امبیګوټي په وجه باندې دلته به زه چې وکړم دا آبجیکټ لبه فور ایگزامپل مو کمپلیټ ولیکلو آبجیکټ دلته مو کړلو آبجیکټ کمپایل مو کړلو کمپایل نه بعد مو رن کړلو فور ایگزامپل 10 20 او 30 انټر مو کړلو سټیل دا کار یې ونه کړلو څه شی هم کړی دی دلته چې د اپریشن خو وکړو که نه object 1 plus object 2 ښه نو دا هم ټیک دی پی څه مسله پکې کېدی شي تاسو سوچ په وکړئ ګوره په فرست کې چې کومه ویلیو ده د سیکنډ سره موږ جمع کړه او دا هم جمع کړه او ریټرن هم کړلو آبجیکټ بیا به کمپایل کو فور ایگزامپل 10 څه شي کې د ډیفالټ کنسټرکټر دا وخه نو دا خو به انیشلی ټوله مې انیشلایز کړي دلته خو مونږ بیا ری انیشلایز کړله د کلکولیټډ ویلیو نه د ریزلټ ویریبل دا ریزلټ دلته به مونږ سره یو آبجیکټ راشي په آبجیکټ کې به A ویریبل هم وي او B ویریبل به هم وي هغه په دغه کې سټور شي په دغه A او B کې او دلته مونږ چې په شو باندې ډسپلی کړله نو په کار دی چې دا په ډسپلی شي دلته به دا به داسې وکړو اپریشن مو پیله کړی و ډیټا مو وروستو اخیستې وه دلته تاسو که خیال وکړو د دغه نه مخکې اوس چې ډیټا دا اپریشن وکړي ریزلټ کې څه له زیرو وه دا سټیټمنټ مو په سټارټ کې لیکلی و اول ما ډیټا ان اپریشن کړی و نه بعد ما ډیټا اخیستې وه او ډسپلی کړې وه لاجیکل ایرر وي ګوره چا نه وشي لږ ایرر وي خو هغه مسله چې ته څه شی غواړې هغه ریزلټ پې نه ورکوي دا به زه رن کړم ما دا کوډ خو هم ټیک و خو جواب یې نه ورکړلو ریزن یې دا و دا مې 20 کړلو دا مې چې کړلو فور ایگزامپل 20 او دا مې کړلو 30 دلته تاسو کتی شو چې شی وکړلو وخت یې څه نه ورکالو وخت دا جمله مو دلته لیکلې وه اول کلکولیشن و یغه نه بعد ویلیو پکې اچالو نو څه شی کړی و په دغه ریزلټ کې چې کومه ډیټا راغلې وه هغه کلکولیټډ ګوره دا واپس چې ته دغه ځنه زه کنټرول زیډ دا کوډ زه دغه ځنه کټوم دلته مې راوستو فور ایگزامپل دلته زه څه شی کم دلته دا چې کومه ډیټا ده زه دا انیشلایز کم د خپلې مرضۍ د ډیټا نه فور ایگزامپل دلته مو چې دا مې 30 نه ډیغه کړلو نو اوس پې ما سره چې هر قسم کلکولیشن کېږي په لاس کې به 30 راسي څله ځکه چې ټوټل ما دغه نه انیشلایز کړلو رن مې کړلو فور ایگزامپل دلته مې کړلو 10 دلته مې 10 بیا 10 او بیا 10 بره خو ټیک دی لاندې شی راوستو 30 او 30 سره جمع شي شی ته راسي 60 کلکولیشن یې اول وکړو په هغه ډیټا چې کومه مو ډیفالټ پکې واچله یغه نه بعد دا حالانکه دا ډیټا باندې خو اپریشن ونه شو
اوس که زه دلته په بعد کې دا کوډ ولیکم نو مطلب په بعد کې چې کومه ډیټا مو سره راشي په هغه باندې به دا پروګرامینګ کې وخت چې نه کېدو اصل کې دا مو انیشلایز کړی و د 00 نه او که دا دا کوډ زه اوس دلته ولیکم ما خو الریډي انیشلایز کړی اوس چې زه کومه ډیټا ورکم په همغه ډیټا ډاینامیک انیشلایزیشن نه بعد چې کومه ډیټا پکې راشي په هغه باندې به کار کوي فور ایگزامپل دلته ما ورکړو 10 20 بیا مو ولا ورکړو 20 30 انټر مکړلو او دلته تاسو کتای شو چې دا کومه ډیټا ما اوس ورکړې 10 د 20 سره جمع کړې 30 او 20 د 30 سره جمع کړې 50 هغه پریویس چې کومه مونږ هارد کوډ ډیټا لیکلې و په چشي کې په انیشلایزیشن کې په کنسټرکټر کې آی اوور رائټ کړل په دغه ډاینامیک انیشلایزیشن سره کلیر شولو نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو